تش دیوالونه تش لارې تش کاته پاتې دي خاطره بل پلو مې بوزه دلته څه پاتې دي وایي د هر چا نه به هر څه پاتې کېږي په مرګ موږ نه د ژوند ټولې مزې په ژوندانه پاتې دي مینه کار د سود دی زیان ته نه رسي خیر دی که سړی جانان ته نه رسي تا به راوباسم ما به وړي اوبه تا به راوباسم ما به وړي اوبه تا ته مې لاس رسي ځان ته نه رسي لاس کله مشرق نه تر مغربه شي بیا هم د بیلتون ګریوان ته نه رسي دومره لرې پاتې شوم په لاره کې دومره لرې پاتې شوم په لاره کې خیر خبر مې هم کاروان ته نه رسي زور د ظالم هغسې په زور کې دی زور د ظالم هغسې په زور کې دی زیاره ستا خیرې اسمان ته نه رسي د سربو سربو خانانو په وطن کې زمونږ تش هډوکي پاتې شول پتن کې د کپړو په دې بې شمېره کارخانو کې خدای لذي غریبانان پردي کفن کې په مخ د جفاګانو دې رنګونه بدلېده زما د ژړاګانو آهنګونه بدلېده دې ښار کې چې د ښکلو درجې اوچتېدې نو خود به په مینو کلنګونه بدلېده د جنگ په معنی پوهه خلکو امن کړو تر لاسه لا هم نه بې خبر باندې جنګونه بدلېده د وخت په طوفانونو کې الوت مې پرېښی نه و هر څوک مې حالاتو ته سانګونه بدلېده همیره د بېلوزه یار تصویر مې چې کتو لیمو کې مې د اوښکو غورځنګونه بدلېده بدنصیبه یم که مینه بې وفا ده راته څیرمه د وفا رنګ کې جفا ده رانه کله مرور کله پخلا شي نه پوهېږم د جانان څه مودغا ده تهمتونه دي په ګټو پکې لګم د جانان کوڅه خو نه د کربلا ده زما زړه هسې په تا پسې رنځور دی ګینه ډکه خو د ښکلو نه دنیا ده ستا انتظار کې رانه ساه خیږي په لویه لار کې رانه ساه خیږي اوجي مزدورو مه راپرېوتمه اوجي مزدورو مه راپرېوتمه په پردي کار کې رانه ساه خیږي نه مې څوک خپل شته نه یاران لرمه په داسې ښار کې رانه ساه خیږي یاره عادت نه یم د ډېرو نشو یاره عادت نه یم د ډېرو نشو ځکه خمار کې رانه ساه خیږي انوره دا راته خیرې شوي دي انوره دا راته خیرې شوي دي ښکاري ازار کې رانه ساه خیږي یو د مینې او وفا پکې کمی دی نور جانان مې ښایسته لکه غمی دی قرباني غواړي د یار مینه رقیبه د جانان په نوم مات کړی مو تندی دی او یې ځان دی د ژوند د بلا خوله کې ستا حساسه میر کړیږي لا ژوندی دی عقل مقدس لیونی شوی دی څه یې کوي بس لیونی شوی دی دا سړی د زړه د درد شدت ته هم خاندي په کړس کړس لیونی شوی دی مخ وګوه سر د پښتنو سره مخ وګوه سر د پښتنو سره پرېږده دا ولس لیونی شوی دی دا هغه شاهد دی ورته وګوره دا هغه شاهد دی ورته وګوره ستا د تلو نه پس لیونی شوی دی چرته به تښتي او د چا نه تښتي
لیونې شوې د ځانه تختې د هر حالات مقابله پکار ده میدان پرېږدي او د میدانه تختې داسې موسم خلک له خدایه غواړي داسې موسم خلک د خدایه غواړي په پسرلي کې د بارانه تختې خلک د خپلو قافلو سره ځي خلک د خپلو قافلو سره ځي تخپې وباسي د کاروانه تختې تلاوت خانه په تا څه شوي دي تلاوت خانه په تا څه شوي دي تیارو له درومې له رڼا نه تختې